سلامونه علیکم هر احترامات د ویسا سکیلز یوټیوب چینل درنو لیدونکو خدای وکړو جوړه او تاسو کلمه هم پر تنوین نن یو ځل بیا تاسو ته یو زبردست ویډیو سره حاضر شوی یم ویډیو د دې اړوند دا چې چېرته موږ یوټیوب استعمالوو موږ د یوټیوب چینل لرو نو د هغې دپاره به موږ ډېر سبسکرایبرز ویوز او نشن یعنې هغه کسان به څنګه پیدا کوو کوم چې زموږ چینل ته راشي یوټیوب یو نوی فیچر په دې کې اضافه کړی دی چې انوایټ کلابوریټ څخه عبارت دی هغه په ذریعې تاسو کولی شئ چې خپل چینل ته د بل چینل مینوال راوړئ یعنې کله چې تاسو د یو چینل نه یو بل چینل ته انوایټ ورکړ هغه هلته اکسپټ کړي د هغې وروسته به تاسو د هماغه چینل سبسکرایبرز چې کوم دي هماغه به تاسو ته راځي ستاسو ویډیوګانې به ګوري تاسو چینل به سبسکرایب کوي او ستاسو له ویډیوګانو څخه به برخمن کېږي ستاسو هره ویډیو به بیا دوی ته ورځي چې یو ځل یې د هغه بل چینل څخه وکتل یعنې یو ستاسو د چینل سبسکرایبرز شول بل د هغې چینل د دوه چینلونو سبسکرایبرز ستاسو ویډیو ګوري تاسو کولی شئ د نورو څخه هم ګټه واخلئ دا زه په دغه ویډیو کې تاسو ته ټول طریقې ښایم که چېرته مو خوښه شوه لازما د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ او خپل چینلونه یو بل انوایټ کلابوریټ سیستم به کې ترسره کړئ تر څو خپل چینلونه مو زر تر سره پرمختګ وکړي راځئ دا ویډیو طرف ښه ملګرو د یوټیوب کلابوریشن لپاره به تاسو لکه لومړی راشئ خپل وایټي سټوډیو ته یعنې خپل د یوټیوب سټوډیو به راخلاصه کړئ هر کله مو چې خپله د یوټیوب سټوډیو راخلاصه کړه دلته به د هغې وروسته تاسو راشئ مثلا یوه ویډیو به راواخلئ زه راځم لکه په اے آی سره د موهلو دغه ویډیو چې کومه د دغه زه راخلم دلته راشم ایډیټ ته چې کله راغلم د هغې وروسته به زه دلته لاندې راشم لاندې وګورئ انوایټ ا کلابوریټر هغه باندې به کلیک وکړم کله مې چې کلیک وکړ پاس دلته لیکي you're in control only you can make change to the video یعنې یوازې ته کولی شي په دغه ویډیو کې څنګه وکړي تغیرات راولئ expanded reach یعنې ډېرو خلکو ته چې ورسکي لپاره ستا ویډیوګانې څنګه کولی شي چې کله په د کلابوریټ سره ستاسو ویډیوګانې ډېرو کسانو ته ورسیږي او فول اونرشپ په دې کې لاندې وګورئ لاندې وایي you keep all the revenue views and watch time from the video هغه واچ ټایمونه کومه ګټه چې د هر څه د ویوز چې ترلاسه کوي هغه به ته څنګه کوي هغه به ستا ویډیوګانو ته رسیږي دلته سرچ فور ا چینل دلته به تاسو څنګه وکئ کوم چینل چې تاسو غواړئ چې د کوم چینل ویډیو په نورو چینلونو باندې خپره شي هماغه چینل ویډیو ایډیټ ته به لاړ شئ ښه هماغه چینل ته به لاړ شئ کومه ویډیو چې ورته خپروئ هماغه کې ایډیټ باندې به کلیک وکړئ انوایټ کلابوریټر ته به راشئ د هغې وروسته څنګه به وکئ دلته به هغه د چینل نوم سرچ کړئ زه مثلا دلته وایم ټیکنیک دلته چې هر چینل وي تاسو ته راخلي مثلا ما دغه سرچ کړ دلته ډېر چینلونه راواوښتل د لاندې یو بل چینل زما دی په دې باندې څنګه کومه کلیک کوم کله مې چې دلته کلیک وکړ کریټ لینک دلته پاس تاسو ته یو آپشن بل درکوي الاو انالیټکس ویوینګ یعنې لاندې به دې کې لیکلي هم دي ګورئ وځئ they want to have access to any revenue information که غواړئ چې ستا د ویډیو ګټه د دوی معلومه کړي بیا دا مه ورته بندوه مه ورته ان کوه او که چېرته غواړئ چې ستا د ویډیو ګټه د دوی معلومه نه کړي دا څنګه که ورته ان کړه د هغې وروسته څنګه وکړه بیا په کریټ لینک باندې کلیک وکړه زه دا بندوم کریټ لینک باندې کلیک کوم دا لینک یې دلته راکړ دا لینک څنګه کوم زه کپي کوم دا لینک اوس ورته لیږم په هغه بل اکاونټ کې به څنګه کوي دغه به اکسپټ کوي کله چې اکسپټ کړ نو ستا ویډیو د په اکاونټ باندې د سبسکرایبرزو ته خپره شوه یعنې ویډیو به ستا وي ګټه به تا ته راځي سبسکرایبرز که چا سبسکرایب کولو هماغه سبسکرایبرز به تا ته راځي ویوز به تا ته حسابېږي هر څه به تا ته کېږي یوازې به د ده فالورزو ته د ده سبسکرایبرزو ته خپرېږي ویډیو اوس راځم دلته دغه لینک مثلا زه په وټساپ کې لیږم ښه دلته زه اوس وټساپ ته راغلم مثلا د وټساپ وروسته زه دلته دغه شمارې ته راغلم لومړی راځم هغه بل چینل دلته ورته اړوم ملګرو ما چې دغه چینل راوړه اوس دلته راځم اوس په لینک باندې کلیک کوم اوس دلته یوټیوب سټوډیو کې راخلاصوم اوس ګورئ دلته you are invited to collaborate ته دې ته دعوت شوې کلابوریټ ته دلته به اکسپټ باندې بیا کلیک وکړئ کله مو چې په اکسپټ باندې کلیک وکړه البته هغه دویم چینل به راخلاصوئ اوس وګورئ ستاسو دغه کومه ویډیو چې ده دلته کلابوریشن وګورئ په دې کې ستاسو د ویسا سکیلز مثلا زما یو ویسا سکیلز چینل د هغه د ټیکنیک چینل سبسکرایبرز ته زما د ویسا سکیلز ویډیو خپره شوه نو تاسو به دې سره کولی شئ هغه ملګري چې پرمختللي یوټیوب چینلونه مو ولري هماغه ملګري ته همدغه ټریک ورباندې وکړئ د هغې په چینل باندې هغه هلته اکسپټ ووهي نو ستاسو ویډیو به د دوی په چینل باندې خپره شي چې په دې سره به تاسو ته ډېر سبسکرایبرز ډېر ویورز ډېر واچ ټایم راجمع شي نو تاسو نورو ویډیوګانو لپاره بیا هم په آخر کې یادوري کوم چې لازما زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر بلې ویډیو مو په رب سپارم الله په منښي شي ښه وختونه